أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم بأي ذنب قتلت یقینا دوی دلخراشی و کیسه و شولی و شلوزان تنگی کی شهید ارشد اوبل شهید عارف حسین څاغه څلور کالو د بعد خونی ته روان و دوی نونی و دوا زمان هغه ته انتظار و تاسو به هغه بچی او تصویرونه لیدلی وي چې هغه کوم انتظار کې انشاءالله هغه ویډیو به تاسو وکړئ چې هغوی کوم فریاد دی اواز دی مو ګیله هغه قاتل نه دی چې هغه لاس کې توپک خلي دا مظلوم قتل کوي مو د هغه تکفیري برګیډ په باره کې خبرې کوو چې هغه کله ستین نه د جهاد فتواونه ورکوي کله سدین ورکوي کله پیرکیوم نه کله پېښور نه کله کوهاټ نه کله قطر نه یو تکفیري دی هغه ناست دی شیعه او کافر فتواونه واجب القتل کله د جنازو دمکی ورکوي چې تاسې به جنازې وکړئ تاسې به دا وکړئ موجوده څه وشوله د تاسې ولیدله ټیک دی هر شو دپاره مقدسات مهم دي اسلام کې بتانو ته هم زیاړې جایز نه دي اول په کار خدا وه چې د غوټ کې کوم کنزل کړي وو صحابهو حوالې سره ام المؤمنین بیبي عایشه حوالې سره په کار خدا دی چې علماو سره د مشران اهل سنت مل کر د شیعه علماو سره مشران سره مل کر یو رای حل څه ښه سنګینه سزا ورته میلاو شي جیل ته لاړ شي په دې ځای ته ډایرکټ روډ بان بلاک و هغه ویډیو چې دی سوشل میډیا ته واچوئ او هغه ور دوره زیات وکړئ چې هغه سره مجرم و غیر مجرم منځ کې فرق نشي اوس دا وړکې چې قطر نه راغی دي څه جرم و ویرې د دوه بچي یتیمان که دوی د نونې یتیمان که اندیسون ارشد او خو خپل ریګ راوړله آیا تاسو ته دا پته نشته چې که چیرې تاسې معلومات کې علما اهل سنت نه ځنه ښه کسان هغوی دا ویله چې نه په کار دی د ریسرچ وجې دغه شي چې دا وړکې ویلې جذبې کې راغله اول تاسې وکړئ که تاسې نه خبر سه سوشل میډیا ټولو هغه نه خبر یا نه خبر سه د چیرې سوشل میډیا صرف که یو فیسبوک نه خبر وي دا سپیس باندې دوی جمع کېدله هغه طرف هغه زیړې کې دغه طرف پیدا جذبې کې راوستلو تاسو ته پته شته چې امام کاظم علیه السلام ته هغه ملعون څه کومې زیړې کړي دي څه وام امام ته کوم نسبت ورکړی چې مووي نه یې راوخوټوله تاسو ته پته شته چې هغوی څه دی هغه ملعون امام زمان علیه السلام ته کومې زیړې کړي دي کوم کنځلې کړي دي تاسو ته پته شته چې د امام مهدي علیه السلام کومه مقدس پاکیزه مور دی بیبي نرجس سلام الله علیها هغه شان کې هغه کوم ګټې الفاظ استعمال کړي دي که دا سوشل میډیا ته راشي بیا به څه وي داسې څه دی مثلا توازن برقرار کړه چې کوم تا سره مقدس دي ما سره هغه نه زیات مقدس دي زه ائمه معصومین منم زه بیبیانو ته احترام قایل یم مو څه دی وړې بیبي حوالې سره کوم توهین یو ملعون یو خنزیر سعودي عرب نه وکړلو مو نه دی ویلي چې مثلا ایدي بدلې کې سني د ته میلو شي قاتل کوي مو نه دی ویلي چې سني کافر مو نه دی ویلي چې سني واجب القتل مو نه دی ویلي چې لیارې کې د ته کوم سني رسي ویله نه مو کار مغه سره دی په کار دی هغه د جیل ته لاړ شي هغه ته د سزا میلو شي هغه ته د فقه جعفریه مطابق فقه امام ابو حنیفه مطابق کړي سزا ورته میلو شي د مولا حسین خواږي لور ته کوم اهانت وشول یا مقبل ولا شو مخ ټولو نه دی ویلي چې سني کافر یا سني واجب القتل دا ټکي مو استعمالوای نشو مو د فقه اجازه نه ورکوي او ته د فقه اجازه درکوي چې مثلا ایوتان بدلی کې ته روډ ته روزي شیعه کافر شیعه واجب القتل شیعه خلاف جهاد واجب ایتو سوشل میډیا کې څه د کلیپونه پراته دي دغه یوې 2 هفتو نه مخکې دا پروګرام شروع دی چې باقاعده ایتو کشر جوړی او الفاظ دغه دي چې هیله ورته ونه کې یو ګروپ ورته جوړ کړئ په مختلفو ځایو کې ولوئ دا ایتاسې اډیو کلیپونه موجود دي دا چا وجې نه دا هغه تکفیري برګیډ وجې نه ظاهر اوس شیعه واجب القتل شیعه کافر دي خو دا خبره به مد نظر ساتوئ چې دغو سره تاسې یو رای حل ته نشو رسېدی هغه علماو څه تاسې کې مثلا ښه خبره کوي د اتحاد بین المسلمین هغه د منافق نه ویلی شي هغه څه دی مثلا حاشیه نشین کېدلی شي هغه خبره څه دی دب کېږي هغه کس تاسو لپاره مهم دی چې هغه شیعه ته کفیر نه وي مجلسي بزرګوار ته زیاړې کوي امام خمیني ته زیاړې کوي مراجع و فقهاو ته زیاړې کوي یا نوره کنزل کوي یا واجب القتل فتواونې لګوي البته دا خبره به زه درته وکړم چې موږ دپاره قرآن مجید کې شته ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین
څه شیاو دپاره د پیغام دی څه مه خفه کیږئ ما سستي ولې ما حزن ما غم تاسې اعلی ونیوئ که چیرې تاسې مؤمنانو نن تشیع الحمدلله جنډه امریکې کې اوچاته شوله د علي ولی الله آواز نن امریکا کې شته یورپ کې شته دی تشیع ډېر تیزۍ سره روان دی تشیع په دغو دوو فتواونو باندې دب نشي کیدی کمزوری نشي کیدی خو زه یو رای حل درته ښیم رای حل دغه دی څه کینو یو ځای هغه علما په ځای د داسې سوشل میډیا کې فتوا ورکوي یو ځای کینې په ځای د داسې مشرې فتوا ورکوي د واجب القتل یو ځای کینوئ څه بله مور زوی باندې بوره نشي بله خور ورور باندې وریاره نشي او وړه بچی هغه پلار نه یتیمه نشي لکه کوم د بېګا و بله ورځې دا کوم کارونه وشول دا چا نه دي کړي داسې اسرائیلو نه یهودیان نه دي راغلي د امریکا نه عیسایان نه دي راغلي یورپ نه دي راغلي دا چاینا نه چاینیز نه دي راغلي دا همدغه ځي والا مسلمان چې هغه دماغو ته دا ورچولی دي برین واش یې دغه کړی دی چې شیا کافر دی شیا قاتل کو شیا وړلوی شیا مړ کوی خو یاد وساتئ دا فتواونې دي نه مخکې شوي دي شام کې هوا شو نورو ځایو کې هوا شو الحمدلله تشیع نن حشي نه راووتلو نن اوبر کر آیا ہے زه یو بیا التماس کوم حکومت نه هم د سوشل میډیا حوالې سره د خپل کردار وښیي او چا څه دی مثلا امام زمان توهین کړی دی بیبي نرجس سلام الله علیها امام موسی کاظم هغه د فورا گرفتار شي هغه نه د اف آی آر کارت شي سره د دا کس چا کړی دی او سره د هغه څه سنیپر سره شلوزان تنګي کې یو ایمو ارشد شهید کړلو یو هغه نه علاوه مثلا عارف حسین شهید کړی دی معلوم دی تنګي کې هغه منګال پرته دي خروټي پرته دي دا تاسې کلیپونه موجود دي چې هغوی اعتراف کوي چې دا کار مو وکړلو دا قاتل مو کړی دی د قاتل اعتراف کوي او دغه باندې تاسو ته سوچ پکار دی حکومت ته پکار دی سوچ وکړي هغه ورباندې چې دا علاقه امن ته محتاج دی دا علاقه ترقۍ ته محتاج دی دا علاقه څه دی ورورولۍ ته محتاج دی دا علاقه انسانیت ته محتاج دی نن شیعه سنی نه هټ کر پکار دی پښتونوالي بنیاد باندې کم از کم سوچ وکړه چې دغې علاقې کې اوسېدل دي زندګۍ کول دي حق پکار دی حقداري ته میلاو شي احساسات چې کوم تعین دی هغه پکار دی وشي بیا یو ورې زه د شهداو خلخانې ته تعزیت پیش کوم سره د تري منګل شهدا چې انشاءالله دا وینه مظلومه وینه تعالی شوې دی ان الله عزیز ذو انتقام خدای زورور دی هغه بیا انتقام خلی امام زمان ته مو منتقم آل محمد نه یایو انشاءالله لکه څنګه حسین وینه تعالی شوه یو وخت شو پیدا شولو چې هغه انتقام واخیستلو دغې وینې به انتقام خیستلی شي و دغې وینې سزا به دغو مجرمانو ته میلویږي او ډېرې سختې سره به ته میلویږي او پروردګار به دنیا و آخرت کې رسوا و ذلیل کوي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین